ګل پلازا کې چې کله اور ولګېد کنه نو دا ماشوم چې دی نو دا پکې هم هلته موجود و. دا چې کله هلته موجود نو په هغه ټیم کې دې سره څه وشول مکمل واقعه درته بیانوم یار. دا ویډیو د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. دا سیټه چې تاسو ته نوجوان ښکاري کنه دا وایي چې زه هم په ګل پلازا کې وم چې کله چې دی نو اور ولګېدو. وایي ما ته دا پته نه وه چې اور لګېدلی دی. وایي هلته زموږ د کپړو دوکان او موږ به چې دی نو کپړې دوکان هملته و ملګرو دا خبره یې وکړله. او بیا ویل کنه ویل زه هلته موجود وم او ما ته پته نه وه چې هلته اور لګېدلی دی. خو ما ته دا پته ولګېده کیدای شي چې څه مسله راغلې څه جګړه وي. نو وایي زه راغلم او کنه او د ګل پلازې نه چې دی نو دا ما کت راودانګلو. وایي هلته زما ورور هم و او زما پلار هم و. وایي د هغوی لا تر اوسه پورې پته نه ده لګېدل او ما چې دی نو د ګل پلازې نه راودانګل او زه الله پاک چې دی نو بچ کړم. او زما ورور او زما پلار چې دی نو هغه تر اوسه پورې لا پته نه ده لګېدل یار. ډېر افسوسناکه واقعه ده ښه. دې سیټه به تاسو ته نوجوان ښکاري دا په خپله خولې باندې دا بیان کوي چې زه په ګل پلازا کې وم او ما ته دا پته نه لګېده چې هلته اور لګېدلی دی. وایي ما ویل کنه وایي که دا چېرته خلک چې دی نو لانجه ده او جګړه ده نو دې وجې نه چې دی نو ما د ګل پلازې نه کت راودانګل او زه چې دی نو کت راودانګل او زما ورور او پلار چې دی نو هغه تر اوسه پورې نه دی موندی شوی یار. د ګل پلازا کې چې کوم اور لګېدلی او کنه د هغه د حد نه سیوا یار. ډېره افسوسناکه واقعه راغله د پښتنو. تاسو سوچ هم نشئ کولی یار چې څومره کسان مې ویډیو ګورئ کوشش وکړئ شیر یې هم کوئ. خاص کر چې دی نو چا پلرونه چې دی نو په دې ګل پلازا کې شهیدان شوي دي چا بچي شهیدان شوي دي پکار چې د هغوی سره تعاون وکړلی شي هغه چې دی نو خپلې زندګۍ ته بېرته برابر کړلی شي. ډېر د افسوس مقام دی یار. ښه غوندې کمنټ ضرور وکړئ او دا ویډیو د ټولو پښتنو سره ضرور شیر کړئ چې زموږ د ټولو پښتنو ته ورسي.